جنگ د رقیب سو قرآن کړه زما سره او کوم ناجیزه به د کم ښکلي سړي یوسي خو خیر د ځانګاره کله کله داسې خم وشي او تندر په تالاش پرېوځي او خره د راموړي یوسي جنگ د رقیب سو قرآن کړه زما سره او کوم ناجیزه به د کم ښکلي سړي یوسي خو خیر د ځانګاره کله کله داسې خم وشي او تندر په تالاش پرېوځي او خره د راموړي یوسي او بله قصه چې د جانان غم د خېټې غم او سالات راښه دي د جانان غم د خېټې غم او سالات راښه دي څو ځایه زړه په یو امید باندې راټول ساتمه او بیلتون ارقان رقیب بلډ پریشر او غما شوګر دی ستا یو دیدن باندې دا درې وانه کنټرول ساتم او بل چې بل خطر ته هم چې تا پکې ویني نم خلګه گزاره می وشي پدې کوڅه کې د جانان د خپو چاپ تکینم او دازل روزه کې مخک لکه اراده کړې دا کې دې شستاسو په جمعات کې اتکاب تکینم ایو نظم دی د زمانه تو د سړی میلو پیجنده او په ژوند کې هر مرحله میلو پیجنده خپل پردیس کې چې ما ځان خو مول نه پیجندو قمقلم او خيارتوب مې د بل نه پیجندو پچل پویدم خو پچل کې مې چل نه پیجندو ول پیجندم خو په ول کې مې ول نه پیجندو نو په سر مې تیر شو چې په میلو پیجنده د دریاب منځ او کناره میلو پیجنده په ژوند کې هر مرحله میلو پیجنده ما په موبایل باندې ډېر یارانې وکړلې ډېر زما په ایزلوډو ښې مزې وکړلې د چا په مینه کې مې هر رنګ نشې وکړلې ما په بلا خلکو بلا خرچې وکړلې نو وخت چې راګیر کړم نو پیسه میلو پیجنده گزار چې راکو نو گزاره میلو پیجنده په ژوند کې هر مرحله میلو پیجنده سپین رنگ می خوخو په کاټن او سوچه نه پوهېدم ما وی یو رنگ د په خاصه او لټه نه پوهېدم زړه ورکوو مې په کره او کوټه نه پوهېدم داسې عشقم په جالي یارانه نه پوهېدم نو چاره له دم کړله کاوه میلو پیجنده سم د خوراک چې کړم شیره میلو پیجنده په ژوند کې هر مرحله میلو پیجنده د مغرب ښځې او زمونږ پښتنې یو شانته وي د هلکانو جینکو مشادې یو شانته وي د بوډېګانو د پیغلو نخرې یو شانته وي کریم او پوډرو پکې ځوانې زړې یو شانته وي نو د ډېر تحقیق نه پس زړه میلو پیجنده په یو څو نښو پښتنه میلو پیجنده په ژوند کې هره مرحله میلو پیجنده د مولیانو په ساختونو پسې وګرځېدم د لرې برې تاویزونو پسې وګرځېدم د هر دمګري په دمونو پسې وګرځېدم په ډېرو کوړو منترونو پسې وګرځېدم نو د هر یو پیر هره ټوټکه میلو پیجنده ډېرو دوکه کړم دوکه میلو پیجنده په ژوند کې هره مرحله میلو پیجنده واده مې نه کېدو دلبار کې مې نفلونه کول د پیر بابا به مې هر وخت سلامونه کول ژوندي مې پرېښي وو د مړو نه مې سوالونه کول د سخر په ځای مې منجور ته مینتونه کول نو د شرک غلط عقیده میلو پیجنده په سر روانو متوبه میلو پیجنده په ژوند کې هره مرحله میلو پیجنده خوب او مزې وې د تالیو شکوره نه وم خبر بیغمه ژوندو د بچو د شوره نه وم خبر توقه کې پروتم د بارود د زوره نه وم خبر وسې ګړز راکو د وړو د موره نه وم خبر توقه کې پروتم د بارود د زوره نه وم خبر وسې ګړز راکو د وړو د موره نه وم خبر واده مې وکړو جیلخانه میلو پیجنده ماتې کړم خوري مې محبوبه میلو پیجنده په ژوند کې هره مرحله میلو پیجنده د وړو تروړه دیارلس بچي دا پکې بله مزه په یوه نیمه ورځ کې خوري دا پکې بله مزه هفته کې 2 ورځې دیاړي دا پکې بله مزه د کور ودانې غم خادي دا پکې بله مزه
نو ګرانې چې وله چکه میله وپېژنده د دوکاندار سره کاته میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده ځواني شوه تېره خپې بېکاره ملا مې ښکته شوله غوږونه کار نه کړي د سترګو رڼا تته شوله بدن کې هره بیماري مې راوچته شوله هره ارزو چې مې ضمیر ته ملامته شوله نو تسبیح مسواک مونځ او روژه میله وپېژنده چې په درې خپې شوم سې روزه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده او اخري بند چې ورقابو شوي یم مزل چې هدیرې ته کړمه اوس انتظار پر رڼېدلي خټ نیټې ته کړمه زر د انګاره د اجل ګولې به خولې ته کړمه په نن سبا کې به د خیر خپې اګرې ته کړمه نو د مرګ راغلې فرښته میله وپېژنده ومې کته عملنامه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده